پروفیسر حنیف الرحمن سے په حوالے سره د دې لائبریری د نومولو لپاره تاسو درخواست کړی وو. دغه رامنګ د څلور پنځو کارونه د باجوړ د دریو شخصیتو په حوالے سره د انتظامی په نوټس کې موږ راولو، خو د بدقسمتۍ نه په هغې باندې د اوسه پورې عمل نه دی شوی. په هغې کې موږ یو درخواست دا کړی وو چې مولانا عبدالحلیم اثر صاحب دی، د دوی ته بنیادي تعلق دا د باټوار سلافزو سره وو. د یو اندازې مطابق دوی شپږ څلوېښت چیالیس کتابونه لیکلي دي، او د دوی یو یو کتاب کې دی هغه د زرو زرو دولس دولسو صفحو دی. عالم فاضل شخصیت وو د خپل دور، د دې ټولو پښتونخوا کې چې دی نو هغه منلی شوی وو. موږ د سرکار نه دا مطالبه کړو، دا درخواست موږ تاسو ته محسوس صاحب ته سبمټ کړی مو چې مهرباني وکړي د باټوار های سکول چې دا تاسو له مولانا عبدالعلی مسر صاحب په نوم باندې کوي، دا درخواست موږ تاسو ته درکړو. بل موږ سره تاسو ته درېم درخواست دا کړی وو چې مولانا عبدالمجید افغانی صاحب دوی اگر ہندوستان کی تعلیم حاصل کرے ہوں، دا فلسفے اور دا اورینٹل لینگویجز غٹ پروفیسر ہو پر بٹ کالج کی یو یو سروی کالج کی خدمات ہو دا دی بنیادی طور لوگ دی بدائی ہے نزو سر ہو منگ اتا سو لدا درخواست کرے ہوں وہ سن کو چی دا غی کو ممبانی دا گورنمنٹ میڈل سکول بدائی چی دا غی کو ممبانی کئی بل سر منگ اتا سو لدا درخواست کرے ہوں چی مولانا فضل محمود مخفی سے ہو دا چا تعلق چی دا مامون دو سر ہو او کم چی دا دی علاقی د دې سیمې په آزادۍ کې علمي، سیاسي او تدریسي هر قسمه خدمات کړي وو. بلکې د لیکلو باچا خان په خپلو یو لیکلو کې په یو ځای کې وو چې مخفي صاحب زما استاد وو، لکه هغه باچا خان هم استاد پاتې شوی وو. دونه غټ کردار دي. نو موږ ستاسو له دغه درخواست هم کړی وو، بیا نه کوو چې دا د مامون کالج کې دا مولانا پسې مخفي مخفي صاحب په نوم باندې شي. موږ بر دې لپاره ستاسو ډېر زیات شکر ګزار یو. یو غټه موقع ده زما په ژوند کې، زما یو خوب مرګری ډاکټر حنیف کوم چې جسمانی طور مونږ کې نشته رې، روحانی طور په مونږ کې موجود دی. د چې بکلم په خبرې نسلې ته لاړم، نو ډاکټر حنیف سره به زموږ خامخا واسطه راتله، چونکې ما هم په دې قبایلو کې پنځه شپږ کاله سرویس کړی وو. نو مونږ به زیات تر داغه نه دا تپوسونه کول چې یاره ستاسو خیال دی د قبایلو باره. نو د ډاکټر حنیف یو پروګرسیو سوچ وو د قبایلو باره کې، کم سوچ چې دنیا کې اټکړی وو د قبایلو باره کې چې یاره دا دهشتګردي دا انټالرنټ دي، په دې کې ټالرنس نشته. نو ډاکټر حنیف د خپل طرفه یو غټ هڅه کړې وه چې دا تور چې کوم په دې قبایلو لګېدلی وو چې هغه وي، او تقریبا ډېر حده پورې چې کوم دی هغه په دې کې کامیاب شوی. نو ډاکټر حنیف په شکل کې زموږ سره په باجوړ کې الحمدلله ډېر ملګري، دا هغه د سوچ، دا هغه د فلسفې، دا هغه د کردار. زما د هغې دا ریکوست دی چې هغه سوچ کم از کم ودرېږي، او هغه سوچ نو درولو لپاره موږ دا هڅه وکړه، دا لایبرری موږ د هغه په نوم باندې وګرځوله. د هغې بیهایند فلسفه دا ده چې د هغه سوچ چرته ونه چې دې کې به کوي زمین خان دې لپاره به د باجوړ چې کومه هسټري ده، دلته چې کوم خلک تېر شوی دی او چا څه لیکلي دي هغه به فعلاً دلته راوړو، دلته لیږدو. داغه را باغ بچی نور کوم څومره کتابونه دي په دنیا. اب موږ ته ګو په لال بمو په تاریخ د باجوړ چې چا ها سګړی دی هغه موږ ته راوړو دې کې د تیرې کو. دوی ما خبره تاسو په دغه شهرونو موږ نه واغستل دا ډیر خو په ځکه چې بازي مکه ما په جن دلم نه نو راګه کافی کم و ان شاء الله استاو چې سړی مان دې چې دا وی نو مناسب سره یو سکول یاد یو سیس چې داګه پہچان ژوندې وي دا به انشاءالله موږ کوم کثیر استاسو مخامخ کړو. په دې موقع باندې د ډاکټر حنیف فیملی ته باور ورکوم چې ډسټرک ایڈمنسٹریشن تاسو سره ولاړ دی، تاسو به یوازې نه پرېږدي. په کومه موقع باندې زموږ ضرورت انشاءالله موږ تاسو سره ودرېږي، او دا تاسو نه ایکسپیکټ کوم چې څنګه ډاکټر حنیف موږ ته باجوړ ته راغی مخامخ موږ سره ملاوي.